نو اینگلوساکسن لٹریچر چې دمو سره ده نو دا دوه قسمه ده کډ بي ډیوایډډ انټو تو کاینز دا دمو سره دوه قسمه ده څنګه دوه قسمه ماده ستویلو چې دا دمو سره انګلنو ده لټ سپوز دلته ماده ستویلو چې اول کډ څه شه ده نو کیلز لانګویچ کیلز يو نو دا د دیو ریلیجن په باره کې ماده ست خبره کړو چې دیو پیګنو मतलब دو کریسټین نو صحیح بیا دا سی وښو چېونکي دو خو پخپلم پیګنزو بیا او دو لټریچر شونه غا اور لټریچرو او دا سی بیا وښو چې کله جرمن ټرایبز رااله دلته اټیکوکو جرمن ټرایبز انګلز سګزن او جورس داراله دلته نو چې کله دلته دراله د جرمن انویډرز رااله نو دی خپل لٹریچر راوړو د ګوولف چکم پومز ده پوم ده نوغه دی جرمن ټرایبس راوړو او جرمن ټرایبس هغه پوم د سکندنیوین کنټریز ستوري وو دی راوړو دی خپل لٹریچر راوړو نو ګورئ د کیلډز او د جرمن لٹریچر چې ده د مکس سب شو یو خبره خو زمو سره ده شو دوی هم ماته ستوده خبره کولو چې په دې ځګی باندې دغه 8 کریسچنز رااله په سیکشن 3 کې په 597 AD کې پکنټ چې کوم د انګلوساکسن کینګډم نو ایت کریسچنز داخل شو کینګ اگستن چې و نو دغه مشر او د 640 مونو او هغه په انګلند چې کوم مارټن انګلند دی په دې کې کریسچنټی خوراکړه نو the christian literature introduced with the advent of the christianity in the end of 6th century But 6th century ki da musara la 570 me e da taqriban nuwastasub ora nu zamun sara yo da ho che chonki dal ta makh ki pagan literature da kelt so da germanic chikam mix up literature onda so pagano laganan christiano chikal zamun sara christian raala christian raala nu di zamun sara kam literature rawlo christian literature di rawlo یعنی مطلب دیو ریلیجیس لیٹریچر راو نو د پیګن لیٹریچر او د کریسچن لیٹریچر مکس اپ وو شو یو خبره سو د اول انګلیش لیٹریچر اس د مکسچر اف بوث پیګن اینڈ کریسچن ایلیمنٹس د پیګن او د کریسچن ایلیمنٹس مجموعه شو یعنی مطلب پیګن لیٹریچر او کریسچن لیٹریچر د یو بل سمکس اپ شو مونګه دا سیمول شو چې د لوکل اینڈ فارن لیٹریچر یا فارن ایلیمنٹس دا د یو بل سره یوځای شو چونکې دا کمه کریسچن سیو دا خد اصل کې دروم نه راغلو كننه د دیو اليمنت سمپارنو دا جرمنیک ټرایب سيون د دیو اليمنت سمپارنو او د دیو د وجود نه چې کوم لانګويج راغی واغیتمن اول انګلش لټرچر وایو او د دی پيګانيزم او د کريشنټي په انګلش لټرچر ډامینټ کو وسمونګه پروسټ کېغو لټرري فیچر اپیس ایج ته په دی ایج چې کوم لټرري فیچرز دي نو دا سه خاص ټيوري نشته ځګه دیو پېشکړو واغ مون ته د لیټری فیچرز ډیسکس کوي چې دا د لیټری فیچرز په ورس کې یو د دې مطابق په منګه چې دین لېګل کو او مخ کې غلي کلېشیو بیا رائټرز هغه ته ری پالو کوي نو دا سينه نشو بلکې دا کوم فیچرز چې مون په بورډ باندې لیکل دي دولس فیچرز د دې نه علاوه نور همز دي نو دا چې کومه زمو سره کوم فیچرز دي نو دا د یو ستری نه ده بلکې د دې چې کومه ورکس دي هغه انانیمس دي اغه کا... مطلب دا غي رائټر معلوم دي دے... نو مونږه اغه انالیسس کوله دي اغه ورکس مونږ سټډي کول دي دی... چې کوم پیچرز پکې پی مونږ ته کامون ښکارې دو نو هغه دې مونږ راټول کړل دي اغه پیچر زمو سره دا که... دي دا مختلف رائټرز د دې د ورکس انالیسس کوي او د دې د ورکس په بنیاد باندې مختلف چې کوم اېليمنټس دي د دې په ورس کې ډیر زیات منډې شو دي نو هغه راټول کړل دي واغې ته لیټری قلی... پیچرز اپ دس ایج ول دے او دای ویل د سداد دیو د لیٹر د دیو د لیٹریچر خصوصیات دی د دیو چې د لیٹریچر زمو سره کوم خصوصیات تینو یو خصوصیت دا دی چې ورکس ار انانیمس د دیو چې کوم ورکس دی نو غوځیات تور باندې انانیمس دی یعنی مطلب دا غیر رائټر زمو سره نه دی معلوم د غیر کلیکشن شوه زمو سره وسم موجود دی و سم ریټ کیږي خ ویلی ویلیبل ورکس دی خ kwaliti wala works te khumunt da ghair writers ne malum chi da chali kalli no dar di yo khususiyat te kada so bulf ta gorai kam chi national effect ap england ne no da ghair musar writer ne malum dwem chi samun sarade no ag paganism and christianity chi de wazahat mungaw ko paganism asal ki non christian literature ta bali we chi da christian ilaawa chi samra literature ro ا یا کوم بیلیفونه ایتو پیگنیزم وی او چې کوم د دې په دغه کې بیا یوز شوې لري چې نان کریسچینز چې کوم لېټرچر ده ناغه تمونګه پیگنیزم وایو یی مطلب د کریسچنټی سم تعلق نه دی او د هغه پاز بیلیوز مطابق دی د هغه غلط عقیدو مطابق دی کوم چې د کیډ سو د جرمنیک ټرایبز وی ناغه تمونګه پیگنیزم وایو او کریسچنټی چې کوم رومن رومنز راولا او کوم ترو ریلیجنو دا غو ده عقیده مطابق او دا غو وضاحت وشو نو دغه لیٹریچر د دې متعلق چې منتکما تھیمز ملاويږي د کریسچنيټي مطابق نو هغه دا پیریډ چې د نو دا, دا میډټ کولې ده اول دا شیوه چې د یو پورس کې منتپګنزم ډیر ملاويږي او بیا چې کله د کریسچنيټي قبول کړه نو د یو پورس کې منت د کریسچنيټي تھیمز ملاويږي درم سترونګ بیلیف آن فیټ په تقدیر باندې د دی دې ډیر زیات پوخ یقینو ما تاسو ته 13 لیکچر کوم په لوچکم انګلوسېک ځنودانه داغو دا عقیده و چې په پپېټ د هر څه چې د مخ کې نه فری ډیس پری ډیسټني باندې داغو بلیپو چې هر څه چې لري د مخ کې نه پښو دي هر څه زمو په تقدیر کې د مخ کې نه لیکل شوې دي داغو دا سي عقیده و بل داغو دا عقیده و کبیل پر اس څوک په جنگ کې مړ شي کنه نو هغه ایم مورټل دی یعنی مطلب هغه لا پاتنی دی هغه مړ نه دی لکه څنګه چې مون شاید لکه موقام ورکاو هغه بده چې په جنگ کې مړ شه دی او باغی له ورکاو نو دی په پیټ باندې ډیر زیات یقینو چې د کډ سمو چې کوم له انګلوسې جنرالانو دا غوم په پیټ باندې یقینو بل دا و چې د یو پورس کومه تداسي دغه کېږي کله چې مونده دی د ورس انالیسس وکړو نو مونته دا خبره نظر راځي چې کله هم ای ولي بورایي نو هغه د موونستر باندې سیمبلایز کوي د ایول دफार د موونستر یوز کوي چرته امداسي بورای راغلي مطلب یو غټه ګنای چې هغه د سوسایټي ته خطرای نو دیو هغه د موونستر نوم ورکي په ورس کې هغه زیاته ور باندې د موونستر په نوم باندې د موونستر د دې لپاره از سیمبل یوز کوي بل د اچ ډی کې رومانتک لاف چې کوم دی د ابسند رومانتک لاف معنا دا رومانس چېمای چکه مکه د محبت نوا. نوا و غیره ذکر نه غل دی په ورس کې نه و ولی نوازګه چې دی لوف افور اینڈ وایلنس د دی په ورس کې مونتا د جنگ او د تشدد محبت په نظر راځي دیو د جنگ خو دیو چې دین وایلنس خو خو نه د دی مونته دا په نظر راځي او مونږه کلاف فدې کې ابسند دی بل دیو لوف اپ سٹوريز او سپیشلی د هیرو چې کومه سٹوريز دی نوتا د دې خوخوي هیروئزم او د دې مطلب څوک بهادرۍ غټورېری جنگ جوسړی نو اغه د بدیو عزتمن وی بل دا سیوا چې دا قداوه چې بیلیف دټ نڅنګ ګډ ایور لاست ری دا قداوه چې چرتم ته خو کړهګنه نو هغه نه ختميږي اغه ایور لاستنګ دی اغه همیشه د فړای بل دوی په چر باندې نکل کلل دي چې قدرت باندې په قدرتینې زارو بالمندی <متحدث> همدې وکړل کله کړيوبل دیو د نشنالیزم قایلو د دیو د قومیت ډیر زیاته منه محبت او قومپرستی په دیو کې ډیره سرواوه بل دې نه علاوه لایالټي اف فیملیز ټرایبز د خپل دالی سره محبت کول د خپل خاندان سره محبت کول د دیو خصوصیت او د دیو غیرت ګڼو بدله چې بدلام لچانه ریوینجر استه د دیو د عزت ذریعہ ګڼلا چې د عزت ته چا نه خپل بدله واخلي نو د یو قسم ل عزت به لا the description of sad events and cruel situation are more common than happiness the works simonkel study ko munda da khabar pa nazar razi sidu beksir the sad events haga events zikr kaalay cha afghan wala de aw da cruel situations sigamadi agai pe ke munta bayan kaldi pa zeda de khushalai bandi pa zeda khulo khushalau bandi de munta sad events aw cruel situation de upar works ke bayan karli بل د دې په لټری فیچرز چې کوم دیو کله لټر ریورس دی نو دا یو خاصیت او کینینګز کینینګز سره نو هغه د فارمون یوسکو چې کله مون کمپاؤنډ ورډ یوسکو انستد اف ا سنگل ورډ دو ورډ دو ورټک هم د یو ورډ د فار یوسکو نو د تمنه کینینګ وایو کته ځل د ګرای لوف گیور لوف گیور دا ټو ورټک ده صحیح دا به د کینګ د فار یوسکو ویل رود ویل رود دبليو د سي د پارایوس کو یعنی مطلب دوټه کې یو دوټه کې لپس به د یو سیز د پارایوس کو د خصوصیت مونږه کینینګ زوایو او دا د دیو په لیټریری اوورس کې د خبره مون د کېږي د دې نه علاوه دیو یوز اف میټافور ډیر ځات کوو لیس سمیلی الیټریشن هم د دیو په اوورس کې ریپیټیشن اف د کانسوننٹ ساوند and uh, the beginning of the words de ta mungel iteration wa yu dam de powers ki ziato de de ina lawa resonance sire che da vowel words kam repetition in the beginning of the words no dam de powers ki adir ziat mum deke gi no ta zamo sara de edge letter features aw de edge kam literature de inshallah next lecture ki wa mung de de poetry aw de prose mutaliq tazkira kaw نو که تاسو زموږ لیکچرز خوښ راغلی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ زموږ ویډیو مخته شیر کړئ چې نور شونستم پیدا وشي